بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره په اکسل کې nested if فارموله موږ اصل کې ګوره موږ سره چې شی if فارموله ده. کله چې موږ if فارموله کې دننه if فارموله یوز کو، په اخ کې دننه موږ کله بل if فارموله یوز کو and so on، نو هغه قسمه هغه ته موږ څه یو، هغه ته موږ یو nested فارموله. فار ایگزامپل کله چې موږ په یو فارموله کې دننه ملټیپل فارموله یوز کو، نو وخت موږ nested if فارموله یو. کله ګوره موږ سره چې ډیټا باندې انالیسیس وي او هغه ډیټا کې موږ سره د یو نه زیات کنډیشن راشي، نو په هغه کیس کې موږ څه شی یوز کوو، موږ nested if فارموله یوز کوو. د دغه الټرنیټ فارموله IFS خو مخکې د دغه نه چې موږ FS جوړه کړو، د هغه نه مخکې موږ څه شی ګورو، موږ nested if باندې ګورو. ګورئ موږ سره یو سیناریو ده، فار ایگزامپل څه سپیسیفیک آیټمز دي، د هغه آیټمز موږ سره ټوټل سیلز دي، بیا موږ سره یو ټارګټ سیل ګیون دی. اوس دا ټارګټ سیل دا به موږ کمپیر کوو د ټوټل سیل د هر آیټم سره، او دلته به موږ مارک کوو چې د دغه سیل چې موږ سره کوم ټارګټ دی د هغه نه هایر دی، د هغه نه لوور دی او که د هغه برابر دی. نو دغه لپاره به موږ څه شی یوز کوو، nested if باندې موږ ګورو. ده نو په nested if کې موږ سره ملټیپل بریسز په لاست کې انډ کېدل او کمپلیکسټي پکې زیاته وي، خو دغه لپاره بیا اسانه طریقه موږ چې شی باندې کړی شو، موږ دا کړی شو په nested if په ځای باندې FS په فارموله باندې، خو سټیل موږ دا په څه شي ګورو، په nested if باندې. راځئ چې وګورو دلته به زه ولیکم if، په if کې به دننه زه څه شی ورکم، موږ سره یو ټیسټ ایکسپریشن وي. فار ایگزامپل کومه دا ډیټا ده، که دا ډیټا ما سره ګریټر وي د څه شي نه، د دغه ټارګټ نه، نو دلته ما سره څه شی راوله، دلته راوله چې هایر. دویم ما سره څه شی، زه دلته بیا اف کوم اف، که دا ډیټا چې د کومې موږ سره دلته دا ما سره څه شی وي، دا لیس وي د څه شي نه، د دغې ډیټا نه، نو بیا څه شی وکړه، په دوزه کې ولیکه چې لور. موږ سره کله که د ټارګټ نه ډیټا د سیل دا کم وي، نو څه شی ولیکه، دوزه کې ولیکه چې دا لور دی. اف مو nested بل اف یوز کړو، که په دوزه کې چې دا کوم سیل دی، که دا سیل ما سره کم وي د څه شي نه، دا سیل به زه وله ورکم ما سره څه شی سی، او سی سره ما سره کوم یو سی خو شولو، په سی کې ما سره دا ګوره سی کالم دی، سی کالم دی او سره 8، نو دلته به زه څه شی کوم سی 8، که دا ما سره برابر وي د څه شي، د دغه ډیټا، که دغه ډیټا برابر وي نو بیا څه شی ولیکه، په دوزه کې ولیکه چې ایکول، مطلب دا چې دا سیل او چې کوم ټارګټ دی دا برابر دی. اوس موږ درې پرې اف سټیټمنټ لیکلی دی، نو اول به زه چې کوم لاست دی دا به اینډ کم، بیا پسې انر آ به اینډ کم، بیا به سټارټ والا اینډ کم. نو دا موږ سره نارملي لکه کمپلیکسټي پکې زیاته وي. خو په دغه کې نارملي څه داسې ډیټا ده چې به موږ فکس پکې ساتو. کومه فکس پکې ساتو؟ دا ټارګټ ډیټا به فکس ساتو، ځکه چې د ټولو لپاره فکس دی. اف فار باندې موږ سره دا لاک کېږي، دا به زه لاک کم، دلته هم لاک کړلو، دلته هم لاک کړلو، او دلته هم زه څه شی وکړم، دا به لاک کم. څله؟ ځکه چې زه غواړم چې زه دا فارموله لاندې ډریګ اینډ ډراپ کم، نو لاندې ډریګ اینډ ډراپ باندې دا ډیټا به ما سره فکس وي او دا به چینج کېږي، نو اټومیټیکلی به ما سره راشي. دلته خو ما رول په اپلای کړلو، ډبل فلش فیل باندې ما سره څه شی وشو، ګوره دا ډیټا چې کوم دا سیل دی د آیټم 2 والا، دا د ټارګټ نه زیات دی، نو دا ځکه چې څه شی راغلو، هایر راغلو. ګوره دا 1500 دا برابر دی، سیل او ټارګټ برابر دی، دا 100 دی، نو دا ما سره 15 نه کم دی، نو دا لور شولو. چې کوم یو هایر دی آی هایر کړو، چې کوم لور دی آی لور کړو، چې کوم ایکول دی ایکول کړلو. اوس اوندا چې کوم د موږ ملټیپل اف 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 یوز کړو، د دغه الټرنیټ په اف اس باندې هم دا کیږي. نو څرنګه کیږي به په نیکسټ ویډیو کې وګورو.